تاسو ته پته نه لګي زه پرون راتلم زمن په دې شب قدر ایریا کې یو مسجد ته سکسان اوختي دي به زمای عزت مند قرآن شریف راغسته ده هغه قرآن شریف یې سویب کړم ده ا قرآن شریف یې شلولم ده او به قرآن نامسته په استنجا خانه کې غرزوله دا ستا په دې شب قدر کې شوی دي او به زمای عزت مند د هغه د خلک په اخلاص کې ده تا ته غوږ مکو نن په یو جماعت کې د قرآن توهین وشو قرآنی رواج استویش لو قرآنی سویب کو قرآنی پانی پانی کو قرآنی استنجا خانه کی گزار کو او بے زمائی عزتمند اگا خلق سوئی علیکہ خاموشی اختیار کر سکم خبر ہویا دا قرآن دا اللہ کتاب دے دا اللہ کتاب دے نبی علیہ السلام میں فرمائی القرآن حجت لک وعلیکا دا قرآن بے استاد پارا دا اللہ پا دربار کی جگڑ گئی او یا بستا خلاف دا اللہ پا دربار کی دی مظلوم قرآن دا پارا سمرہ سمرہ استاد سپدی کری وطن کی منز گزار دی جمی منزل مصفار سے کی دا بازار دا ہر جماعت کی جمی منز بکی دی لیکن دری ورزی سلور ورزی مخی دالتا یو سڑی قرآن دا واقع سو پر تنجا خانہ کی جماعت کی گزار کو موٹا کو دے کو دا مظلوم قرآن دا پارا دا تبیانات ہوئے دا مظلوم قرآن منتخل کوئی دا شب قدر پر جسمہ کہ مارا بھی دا باقی خبری مکہ وی دا نشتا دے لاشک اگر مناسب تو ہے اگر جماعت والا تو ہے ویسے دی خلق تو ہوا ہے کرا چھ قرآن میگا خلق لفتی کی دقیق ورزو ہے سیجا خانہ کے ورزو ہے قسم نے قوم نشی ویلے چھ جماعت کی قرآن جماعت تسوک روختے یو منحوس روختے یو بیدین روختے یو خلے وحل روختے دے یو دو پلار و دو مور ازاری روختے دے او قرآن شولے دے زوئی کرے دے پیستنجا خانہ کے ورزو دے اس نشم کولے خپائی ما تاستا میں امکنا سرا خپا شے بس نہ تدایم چ ټوپک والا نہ تدایم چ ټوپک والا راځي چې خپشو چې زما په جماعت کې قرآن نه محفوظه د کباړي دکان ته قرآن نه ویل شوی دی په کباړ کې قرآن خلق خرسي اے مسلمانانو ورونو د دې لپاره کوي خنن پرون راته یو مرګري ویلې وی د علماء او چې راته ویل مولوی په پلان کې جماعت کې قرآن شریفونه خلق ورفي کړی دي به یو قرآن شریف راغسته هغه استنجا خانه کې ورزولې تر به اوسه پورې په دماغ پراتو چې من بسوي من بخدای بسوي خدایا ستاسو دې مظلوم کلام د پاره من سکړي اسم هم ندی کری اسم هم ندی کری استاو زمان گریوان چاشتوله ویسا حال بنبے استاو زمان دا سپوڑی چاشتوله ویسا حال بنبے دا اللہ پاک کتاب خوشکی دو زوی پریشو ٹوٹک ٹوٹک پریشو اے دا شب قدر غیرت مند مسلمانان استاس او زمان پر ایخا و ربانی دا اللہ قرآن اللہ دی من بتاسنا کوئی سمجھنا نصیب کہ اللہ دی استاس او زمان پر جوے کی دا قرآن دا طالب دا عالم دا دیندارا دا دین محبت پیدا کی